نن درته د نجیبه فیض او مریم سما په اړه مهمه ویډیو لرم. هیله دا تر پایه یې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. نموتې اداکارې او د تلویزیوني خپرونو چلوونکي نجیبه فیض په خپله فیسبوک پاڼه کې د ولسي جرګې له غړي مریم سما سره خپل ګډ عکسونه خپاره کړي دي او په پوست کې یې د مریم سما ډېرې ستاینې هم کړي دي. اداکارې نجیبه فیض له مریم سما سره اخیستي ګډ عکسونه په خپله فیسبوک پاڼه خپاره کړي او ورسره یې لیکلي دي چې نن مې له خپلې خوږې ملګرې او خور مریم سما سره ولیدل. نجیبه فیض د مریم سما ستاینه کوي او په خپل پوست کې لیکي چې هغې د یوې ژورنالیستې او د خپرونو د ویاندې په حیث وکولی شوی چې په زرګونو زړونه وګټي او د ملت کور یعنې ولسي جرګې ته بریالی شي. اغلې فیض زیاتوي چې مریم سما اوس مهال په سیاست کې خپل بخت ازمایي او زه باور لرم چې هغه به په دې برخه کې هم خپل غوره او پیاوړی شخصیت وښیي او همداسې سپېڅلي، صادقه، جلوګره او زړه راښکونکې به اوسي. نجیبه فیض په خپل پوست کې دا هم لیکي چې مریم سما د کار او خدمت لپاره ډیره انرژي لري او زه چې کله هم له هغې سره ناسته یم او نظرونه مې ورسره تبادله کړي دي، دا مې احساس کړي ده چې هغه یوه پیاوړې جنۍ ده. اداکاره نجیبه فیض د مریم سما د سیاست په اړه هم په خپل پوست کې یادونه کوي او لیکي چې هغه د ولسي جرګې په غونډو کې هم مثبتې مشورې وړاندې کوي او د یوې ښې رهبرۍ دنده پر مخ وړي.